السلام علیکم کتونکو تاسو ګورئ زموږ شاد او زموږ راز علی خان یم کتونکو څنګه چې تاسو وکتل چې په صوبه خیبر پختونخوا کې بلدیاتي انتخاباتو کې پاکستان تحریک انصاف چې کم دی هغه شکست خوړل دی او دغه شنه کې کم زیات سیټونه چې غسته شوې دي هغه جمعیت العلماء اسلام دی سواد کې او په سواد بشمول نور چې کوم ضلع دي هلته هم د بلدیاتي انتخابات چې دی غره روان دي او دغه لپاره چې ټولې پارټیانې چې سمو سیاسي جماعتونه دي هغه چې د تیاری شروع کړی دي که تاسو وګورئ پرون وزیر اعظم پاکستان عمران خان چې هغه هم په صوبه خیبر پختونخوا باندې ډېر جبر نظر لرلو او بیا یې د صوبی وزیر اعلی محمود خان چې هغه هم غوښتي او هغې نه یې دغه تپوس کړو چې ولې مونږ په خیبر پختونخوا کې چې دی شکست وخوړو نو چې کومه حکومتي پارټي ده هغې هم ډېر کوشش شروع کړی دی دغه شانته کې که مونږ وګورو نو دا وخت چې کوم حکومتي پارټي ده هغه ډېره زیاته ټارګېټ شوې ده او خصن ټول خلک هم دغه خبره کوي چې مهنګایي ډېره زیاته سیوا ده او غریب خلک چې کم دی غریب ولس چې کم دی هغه ډېر زیات پریشانه دی او په دې وجه باندې چې دی خلکو یو ځل بیا په دغه حکومتي پارټي باندې چې اعتماد ونه کړو او خلکو زیاتره مخه چې کړې ده هغه یې د جمعیت طرف ته مخه کړې ده دغه شان کې سواد کې هم د بلدیاتي انتخاباتو تیاری روان دی او اجاز خان چې که تاسو وګورئ دلته چې سمرم د جمعیت یا چې کوم د پی ډی ایم جلسې شوې پای کې اجاز خان چې کوم دی هغه به د هغې سرپرستي کوله او دلته د میډیا کوریج یا چې سمرم نور کارونو پای کې ډېر مخې ته نو اجاز خان په جمعیت کې چې ډېر اهم کردار لري د دې سره به د سواد په حواله خبره کوو ځکه سواد چې دی هغه ډېر زیات فوکس دی دلته د سواد نه چې دی زموږ وزیر اعلی دی وفاقي وزیر دی او دغه شانته کې نور صوبایي وزیران دي نو زیات فوکس چې کم دی خصوصا په سواد باندې به بلدیاتي انتخاباتو کې نو بل طرف ته چې دی په صوبه کې خلکو سیټونه چې دي جمعیت زیات ګټلې دي نو را سره د اجاز خان موجود دی ډېره مننه اجاز خان د وخت را کول ډېره مهرباني جی مهرباني په دې صوبه کې چې کم د بلدیاتي الیکشن وشو نو جمعیت العلماء اسلام په دې کې یو سری پیرس جماعت او ښکاره شو عوامو په اعتماد وکړو او د ټولو نه زیات د تحصیل سیټونو او د میر سیټونو جمعیت العلماء اسلام ورکړو او دا کم زیات تر دویم نمبر پوزیشن پسې هم د جمعیت العلماء اسلام راغی که تاسو وګورئ زموږ چې کوم کانډیډیټو ګټلی ده نو هغه سب 15,000-20,000 لیډ باندې ګټلی او کم سیټونه زموږ پاتې شي نو په 2,000 او په 5,000 او په 3,000 په هغه سیټونو باندې زموږ د امیدوارانو نن ریکاونټینګ دی هغو درخواست ورکړی او مطلب دا دی انشاءالله تعالی چې په دغه کې به منتخب پوره سیټونه راشي خو زه به دا خبره وکړمه چې ات نیم کال په صوبه کې وشو د پی ټی آی درې نیم کال په وفاقي حکومت روان دی او دا غوځي په کومه ناره او کومه آواز به کوو مطلب دا دی هغه په هغه خپلو ناره او په آواز کې مکمل ناکامو په هر حواله باندې معاشي طور پر د مرګ چې کم بحران طرف ته تللی دی پیټرولو ته تاسو وګورئ مهنګایي ته وګورئ چې نو وړو ته وګورئ یو د دود شکست دغه صورتحال مو چې په ملک کې کوم بدترینه مهنګایي ده او عوامو په هغو باندې چې کم اعتماد کړو نو یو هغه د مخ سپیړه ده چې کوم عوامو هغو ته په دې بلدیاتو کې وخو خو په دې کې د دویم رټول نه اهم خبره دا ده چې په کومه ناره چې پی ټی آی د عوامو نه وټغستی وو بلکې زه به دا ووایم چې دا مسلط شی خلک وو مطلب دا د مولانا صاحب د روزي اول نه کله چې 2018 الیکشن وشو نو مولانا صاحب دا خبره کړې وه چې دا حکومت د انګلیزت دا دا مطلب دا دی چې په د چا لاسونه په دوی باندې وو مطلب دا دی او نن چې تاسو وکتل چې معمولی غونتې هغه ادارې او هغه خلک ته معمولی غونتې لږ په شاشو نو خپل حیثیت او پوزیشن ورته معلوم شو سره د وزیر اعلی سره د وفاقي وزیرانو سره د منسترانو صوبایي سره مطلب دا ده چې د مشیرانو او بیا که تاسو وګورئ د پېښور د میر چې کومه ضله وه کوم زمونږ زبیر صاحب چې وکتله نو دا دومره غټه میر سیټو چې په دې کې اتو نواله نهه پورې د پی کې حلقې دي او ټول د هغو د پی ټی آی صوبایي وزرا پکې مو ایم پی ایز هم خو زه به دا ووایم چې د مهنګایي سره او د ملک د بدترینو کم حالاتو طرف ته چې روان دی بحران په حواله باندې د مهنګایي په حواله د پیټرولو د ډالر سطحې ته چې وګورئ خو د هغې سره زمونږ د قائد زمونږ د مشرانو د حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب چې کوم سټرګل و 2018 نه شروع شوی ولس ملیون مارچ هغه په دې ملک کې په تنې تنها باندې کړی دي په هغې کې په لکاو خلکو شرکت کړی دی او په عوامو کې دا شعور پیدا کوو مطلب دا ده چې د جمعیت العلماء اسلام دا یو مذهبي جماعت هم دی سیاسي جماعت هم دی او یو منظم جماعت دی کوم څنګه چې اوس د پی ټی آی وزرا دا وایي چې دا مطلب دا دی دهشتګرد دی او دا دی او دا دغه دی نو هغه ټولې دنیا کتلې ده په دې ملن مارچ کې کتلې ده په لکه او خلکو چې نه پکې یو ګمله ماته شي ده نه پکې سرکاري عمارتو ته نقصان رسېده البته تشدد پسند دغه خلک ته دوی په کنټینر باندې ولاړو دوی مطلب دا ده چې په پی ټی یو حمله کړې ده دوی سیول نافرمانی کړې وه دوی د بجلی بیلونه سیزلي وو
دو غراو چلاو غیراو والا معاملې کړو دو پولیسو باندې گزارونه کړو وهلي کړو شدت پسند دغه خلک ته مونږ خو امن پسند خلک یو مطلب دارې مونږ په جمهوریت طریقه مطلب دارې چې خپل سترګل روانو او مطلب دارې چې د پی ڈی ایم کم حواله باندې چې مولانا صاحب د پی ڈی ایم صدرونو دغه هم دغه یو وینا و نو یو د دونه اهلی ده پدې کې یو مطلب دارې چې دغه مهنګایي او کرپشن او پدغه حواله چې وګوره هغه دوه وزارت د کرپشن د دینه ډکتی خو مین خبر زمون د قائد او زمون د مشران چې کم سترګل او په عوامي کې شعور پیدا کول او غټي غټي جلسې کول لاته سو کتلې په سواد کې شي په پیښور کې شي د پی ڈی ایم شي د زمون خپل ځان شي دي هغه شعور نن د ماشوم او مطلب ده د هر وټر د هر کشر د هر مشر وخت رسیدلې ده مطلب ده هغه دا تسلیم کړ چې واقعي مولانا صاحب داسې قائد ده تاسو څنګه دا خبره کوئ چې دا شعور خلکو ته رسیدلې خو دغه شعور بنیر ته نو رسیدلې په بنیر کې خو بیا هم پاکستان ته لیک انصاف چې کم امیدوارانو هغه چې د پوزیشن هغه سره هغه خپل سیټونه ګټلې دا بنیر په حواله بس دا خبر وکم چې بنیر ما ته خبره ډیره په تفصیل شروع کړې و ګوره یو دلته کې زمون په بنیر کې دلته کې کم زمونږ د ډایریکټ چیرمن صاحب چې د ملکن ریجن صدر په یاکم سیو وزیر اعلی سیو او پاکی وزرا منسترانو هغه خصوصا په دې ملکن ریجن باندې دا پوکا سوچو کې دا د وزیر اعلی کور دی نو پټول کې بکې کې خصوصا په دې ځل کې بنیر چې پکې کمره غل نو ګوره سرکاري مشينډري مکمل استعمال کړی دا په دې کې پدې کې مطلب دا دی چې د الیکشن په وخت کې چې کوم هغه سرکاري بینې دوه غې ته نه دي کتلې دوه مطلب دا دی چې لاري کوسی یو شی او بل شی او نوکریان یو د روپو د بورو خلې کول او کړی دی او زمونږه مقامی ملګروال ته چې د الیکشن په شپه چې مطلب دا دی چې سمره چل جوړ کړو مطلب دا دی په پیسو باندې وټونه اغستا په مختلفو طریقو باندې چې تاله نوکری در کوم او تاله دا کوم او تاله دغه کوم خدا غټه داندلی شي دا پدې کې کته سو ګوره زمونږه د مردان سیټ یا د نوشیرا سیټ چې کم دی په لساتو سیټونو باندې بو سری کاونټینګ کیږي نو په بنیر کې زموږ ملګرو ډېر بهترین پوزیشن او خپ دویم نمبر عمر راغلی دی او مطلب یې کافی اوټي اغستې دي خو چونکی توجه د وزیر اعلی خصوصا په دې ډیویژن باندې و او دغه په ډیویژن کې بنیر راتلو نو هر ارباغو استعمال کړی د خود دغه سره سره زبدا وی مچې دا زموږ یو بھرپور مرګونو مهنت هم کړی دی دا دوه سواد تبرا شو سواد کې انتخابات روان دي څو میاشتې پس به دلته انتخابات کیږي بلدیاتی سوات کې هم د صوبی وزیر اعلی د سوات لري دغه شنو وفاقي وزیر تعلق چې د سوات نه لري صوبای وزیر وزیران چې کم دي دغه تعلق د سوات نه لري حکومتي پارټي دا نو دلته هم مقابله ډیره ګرانه ده کبه نیر تمنګو نو د سوات په والو خو بس دا خبرو کوم چې په دې کې څه شک نشته وزیر اعلی د سوات ته وفاقي منیسټر هم د سوات ته مراد سیب چهار ټیم مطلب دا پټاک شو کې دغه چوتی کې لګي صوبای وزرام دو درې دی ډایریکټ چیرمن هم دی خو زه به دا خبر وکم د سواد خلک ډیر باشعوره خلک ته ډیر تعلیم یافته خلک ته کم دوله چې منډیټ ورکړو هغه خلک وس مطلب دا چې په خپل وټ ورکولو باندې ستومانه دي تاسو په کتلې په منګور خار کې او په سواد کې په مختلفو مقوبه باندې د منګای خلاف د عوام راوتی او تاسو نن سبا د میډیا دور دی او د دوه چې کم هغه کارکردګي ده نن یو سیاسي ورکر او یو سیاسي کارکون نو عام خلک چې تاسو د بازار ته وځو انټرویو ته اله نو خلک ورته خیری کوي نو ظاهره خبر ده چې وس د دویم پیسي د الیکشن کم را روان دي نو تاسو خپل تاسو په علم کې به چې عمران خان سي په دې باندې ډیر زیات غصه دي وزیر اعلی داسې زمون گورنر او دا وزرا داخله کې راغوخته او د دوه خبره قاعده ټیک ټاک کلاس اغسته دي چې روره تاسو سکړي دروسه پوري نو وس دا باندې کې چې مونږ ټیکټونه صحیح نه دي ورکړي یا روره دا غستا پالټي د ټیکټونه تاسو صحیح نه دي ورکړي نو لول بناسو صحیح به دي ورکړو کنه نو یو هوا راغلی دا او د خلکو هغه اعتماد په جمعیت العلماء اسلام باندې وس تقریبا چې کافي هدا پوري دي نو ان شاء الله زه خدا زما دا زړیر پر امید يم چې په سواد کې به جمعیت العلماء اسلام خپل پوره منډیټ ورکړي کلین سیو پکو ان شاء الله خپل طرف ته کتا سو ګورې نو دغه وزرا او دغه وزیر اعلی د چیلنج په نیت دا خبره ما غستې چې خدای غا بای القدا کورې دي بل دلته کې دا غو د پاره د عزت د سوال خبرم ده عمران خان هم په سر دي او دوبه پوره مشينډري او سونه وسایل چې دي او خلکو لاله لچونه او نوکریاني او مطلب دا دی خود سواد خلک ډیر باشعوره خلک ته په نسبت د بنیرو دا اقل لري دا پوها لري ان شاء الله تعالی چې کلم د الیکشن اعلان وشو تاریخ وټا کله شنو دو ته بدل ته بدترین شي کس ورکول کی او جمعیت العلماء اسلام په دی حواله باندې ډیر پوره زم دي او ډیر خې حالي زلي زمونږ روان ډیر خته یاري روان دي د دې وخت پورې یو سیاسي جماعت نخپل امیدواران مخې تر وستي د جرنل کونسلران یا مزدور یا کسان یا اقلیتو
ماشاءالله زمون د تیری یوی دو میاشتونه یوی نیمه میاشتونه باقیده په ضلع کې یو بھرپور طریقه باندې یو منظم طریقه باندې کار روان دی. موږ په ضلع سوات کې په تمام تحصیلونو کې په ویلج کونسل کې جرنل هم ودرولي مزدور هم ودرولي دي د هغې نامینیشن به انشاءالله په ورځ به کې زمون د ضلع اجلاس په هغې کې به هم کوو او ان شاء الله تعالی ان قریب موږ به خپل د تحصیل د امیدوارانو لیستونو نومونه چې کوم دي هغه زموږ صوبې ته تللي او مشران د دغې الیکشن نه فارغه شي اوس به د دغې امیدوارانو حواله باندې هم مطلب دادی هغوی خپل سو دا راته ووایه په سوشل میډیا مې وکتل چې یاره ستاسو چې کوم کارکنان دي هغوی وایي چې یاره اعجاز خان د میر دپاره ښه امیدوار دی نو په خپله اراده شته مراد خان داسې خبره ده چې موږ جمعیت العلماء اسلام یو مذهبي جماعت هم دی خو سیاسي جماعت هم دی زمون نور ملګری په سیکولر جماعتونو کې مطلب دا دغه خپل حالې ځلې کوي نو موږ د الله ډیر زیات شکریا ادا کوو چې دغه خدمت موږ د قوم مذهبي جماعت کې کوو نو ان شاء الله دا به موږ ډیر په خطرې قم وکړو نو سیاسي زندگی چې ډیره ظاهره خبره ده چې مطلب دا ده چې د قوم خدمت چې کوي نو کله چې داسې پارلماني سیاست په خامخا کې زمونږ یو منظم جماعت دی زمونږ مطلب دا دی په دې کې هر چا ته اختیار دی د جمعیت العلماء اسلام دی او ادنا کارکون نوال او د مشر لیډر پورې هغه خپل باقاعده یو طریقه کار دی د ټیکټ دپاره اپلای کولی شي نو دغه زمونږ جمهوري حق و موږ خپل صوبایي مشران ته د میر بابوزو دپاره کوم ټیکټ اپلای کړی ده که د مشرانو په موږ اعتماد و نو انشاءالله تعالی که هغوی چې دی به ودرېږي موږ به بالکل ودرېږو که مشرانو بل کنډیډیټ مخې ته راوستو موږ به د نظریې قایله خلک یو موږ به د هغې کنډیډیټ پسې د هغه په ملاتړ باندې بلیږي او 2018 هغه حالات تاسو ته مخې دي موږ د صوبایي اسمبلۍ دپاره ټیکټ جمع کړو ایم ایم ای جوړ شو بیا جماعت اسلامي د حلقه لاړه موږ ټیک ټاک د قایدینو په حکم لبیک کړی دی موږ په هغې سیټ کې د جماعت اسلامي بھرپور تعاون او منډه تړله کړې ده هلې ځلې ورسره کړې دي نو دا یو جمهوري ملک دی او موږ د قوم خدمت کول غواړو نو که زموږ د صوبایي مشرانو په موږ اعتماد او هغه وایي چې د ټیکټ زما په حق کې دو اناونس کوي بالکل د جماعت حکم په سر سترګو باندې او د عوامو مینه چې تاسو دا خبره وکړه نو خصوصا زه به د مینګوري او د بابوزو خبره وکړم د جمعیت العلماء اسلام کارکون موږ له همیشه عزت راکړی علماء کرامو خصوصا د مینګوري د ښار خلکو زمونږ مشرانو زمونږ کشرانو ځوانانو موږ له ډېره مینه راکړې موږ د دوی په دوک درد کې هم شریکېږو موږ د دوی غم قاعدې ته هم مزیري کوو نو د عوامو چې کوم زموږ سره مینه ده او په موږ کوم اعتماد دی نو انشاءالله تعالی که مشرانو په موږ د دې میر د ټیکټ اعتماد وکړو نو موږ به په بھرپور طریقه مطلب د دغه خپلې حالې ځلې او د عوامو د جذباتو د به ټیسټ موږ در رسوو انشاءالله ډېره مننه کتونکو دا اعجاز خان د دې خبرې تاسو واورېدي څنګه چې دی وي چې باقاعده دي په خپله باندې د ټیکټ دپاره چې دی کاغذونه جمع کړي دي د میر دپاره او نورې سیاسي پارټیانې چې کوم دي هغې هم خپلې تیاری چې دی شروع کړی دی دغه شان کې حکومتي پارټي چې دی هغه هم ډېر په سوچ سمج او سلام مشورې سره چې دی خپل امیدوار چې دی هغه مخې ته راولي نو سوات کې هم بلدیاتي انتخابات چې کمې هلې ځلې دي هغه روانې دي دا شنډه کې به د یو بل سیاسي جماعت رهنما سره کینو او دغه په حواله باندې دغه پارټۍ په حواله باندې به هم خبره کوو چې هغه به په کومه طریقه باندې په دې انتخاباتو کې چره حصہ اخلي او څنګه مقابله وکړي تر هغه پورې خپل قربان مراد علي خان له اجازه ورکړي د الله په امان.